مولايا صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. نبوي سيرت سيد الكونين والثقلين محمد. پدې خبرونه کې به تاسو ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ژوند حالات په تفصیل سره وړاندې شي. تعلیم الاسلام. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وأصحابه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، محترم ورونو، مش هذا موضوع بيان أول چه ده قريش مشران أو سرداران ده دوهم وارد پارة وأبو طالب تورغلة أو ارتوهيليا، يا أبا طالب په موږ کې مشر د شرف او مقام خاوند دی، موږ د مخه ستا څخه وغوښته چې وراره دي د دعوت او دغه بې ځایه خبرو څخه منع کړه، خو تا نه کوي منع. نور نو د قریشو په مابین کې فتنه مه جوړوه. په والله موږ پر دې نور صبر نسو کولای چې زموږ پلرو ته بد ویل کېږي، پر الهو مو عیبونه ویل کېږي، دین مو چټي او بیکاره بلل کېږي. یا دای زموږ څخه منعکه او یادا چې ته او دای دواړه زموږ مقابل طرف یاست، نو موږ تر هغو آرام نکشینو چې یو د دغه دوو ډلو څخه هلاک نسی. یعنی یا موږ ونه وژلسو یا تاسې ونه وژنو. و ابو طالب ته دا وعدې او تهدیدونه لوی او خطرناکه معلوم سوه، او پوسو چې د نورو قریشو او د عبدالمطلب د اولادې په مابین کې فتنه جوړیږي. نو یا رسول الله صلى الله عليه واله وسلم را وغشتي او ارتويوي، اي وراره ستا قوم ستا څخه شکایت لري او ما تراغله دغسي او دغسي راته وویل، نو زما او د خپل ځان د ساتنې فکر وکه او پر ما دونه بار مه ایږده چې زه طاقت نه لرم. دا موضوع باید حل سي، یا دا چې ته چپ سي او یا بل لار وسنجو. دا نه ده صحیح چې خبره دغسې پاته وي او په آخر کې لو فتنه جوړه سي. د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دا خیال او ګمان سو چې اکام زما د کومک څخه لاس اخلي او اوس ما د کومک کولو څخه ضعیفه سو. نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وویل، اے اکا، په والله که کفار زما په راسته لاس کې لمر او په چپه لاس کې سپوږمۍ کښیږدي. ورونو، د دغه جملې په معنا پوهیږي؟ دنیا ټوله یا شپه ده یا ورځ. شپه یې سپوږمۍ ده، ورځ یې لمر دی. یعنی که ټوله دنیا و ما ته راکول سي. نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وویل، ای اکا، په والله که کفار زما په راسته لاس کې لمر او په چپه لاس کې سپوږمۍ کښیږدي او ووایي چې دا کار یعنی دعوت پرېږده، تر هغو به پرې نږدم چې یا دغه دین ښکاره او ظاهره نسی او یا زه هلاک نسم. بیا نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وژړل او د اکا څخه ولاړ سو. ابو طالب پسې ورغږ کړ. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم چې مخ ورته راواړاوه، اکا یې ورته وویل، ای وراره، ورځه، هر څه چې دې خوښه وي هغه وایه. په والله هیڅ شی او هیڅ شی او هیچ چاته به دې هیڅ کله تسلیم نکم. او بیا یې دغه شعر ووایه،
والله لن يصلوا إليك بجمعهم حتى أوسد في التراب دفينا. فاصدع بأمرك ما عليك غضاضة وأبشر وقرب ذاك منك عيونا. ده قوم اتحاد أو اتفاق كده غب سببية ده رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ملاتر أو تائد كاوة كده نو ده رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ده دعوت أو ده دين ده إظهار ده پارة ده قوة أو طاقة مصدر أو منبع. أو رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم نورهم ده دعوت بنشرولك زيتوالي وكي ودلوتا وحاجانوتا وأفرادوتا هر شات بيلة تردد أو بيري ده توحيد أو إسلامي دين بيان كوي. قريش چولي ده چ محمد صلى الله عليه وآله وسلم نورهم خبل دعوت نشروي پوسوا چ أبو طالب نغواري چ محمد صلى الله عليه وآله وسلم منعكي او یاد ده صلى الله عليه وآله وسلم ده ساتنی خلاص باخی او دی دی چې ده قریش ده تفرقه او دشمنی سبب دی. دریم وار بیا قریش سره راټول سو او ابو طالب ته ورغله. دا واریه یو عجب وړاندیز یا پیشنهاد ورسره راوړی دی. هغه دا چې ده قریش ده ځوانانو څخه یو شایسته ځوان ورسره راوستلی وو چې عمار ابن ولید ابن المغيرة نميدي. دازوان دنامه شرف او نسب خاوندو شايسته او غنيو. اوليا ابا طالب دازوان عمار ابن الوليد واخله دزان زويه وغرزوا استاسر دي اوسيجي دد عقل او قوات يستا او مش بهم وتاسه نسبتكو استا زوي بيبول او بايواسكي استاوراره هغه چې ستا او ستا د پلرو د دین څخه مخالفه دي او قوم یې سره پاشلی دي را تسلیم که چې موږ یې ووژنو. نو سړی په سړی سو. ابو طالب ویل والله دا ډیره بده سودا ده. ستاسې زوی راکوئ چې در وساتم او زما زوی درکم چې تاسې یې ووژنئ. په والله داسې به هیڅکله پیښه نه سي. مطعم ابن عدي وویل والله یا ابا طالب ستا قوم انصاف در سره وکي خو زه تا وینم چې هیڅ شی نه قبلوي. ابو طالب ویل والله انصاف مو نه دی را سره کړی مگر ته غواړې چې قوم پر ما راپورته کړي ورځه هر څه چې دې په واسه پوره وي هغه وکړه. اوس چې د قریشو لاس ته څه نه ورغله او دوه درې واره د ابو طالب څخه نا امیده ولاړ سو نو یې خپل ازارونه او تکالیف تر هغه پخوا ډیر زیات کړه او په دغه ورځو کې د طاغی قریشو سره د محمد صلی الله علیه و آله وسلم د وجلو فکر په بل طریقه سره پیدا شو چې د قریشو دغه د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د وجلو فکر او دغه د ازارو شدت او ډیروالی د اسلام د تقویې سبب وګرځید. هغه دا چې د مکه مکرمه دوه نامتو پهلوانان او قهرمانان د اسلام و دین ته داخل سو چې یو یې حمزه ابن عبد المطلب او بل یې عمر ابن الخطاب. خو د دوی د اسلام راوړلو تر قصې د مخه به یو څه هغه سخت ازارونه درته بیان کم چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته ورکول کېده. عتیبه ابن ابي لهب چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د اکازو دی یو ورځ ورسول الله صلى الله عليه وآله وسلم تورغلي أو ارتويوي ز دا النجم إذا هوا أو ثم دنا فتدلى سخ منكرين يعني دا آياتنا نمنم أو بآية دا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم پا آزارولو شروع وكرا كالية پر ترکرا أو دا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم پر مخي ورتكرا مگر دا ناري پر رسول الله صلی الله علیه و آله و سلام نو مشته دلته نو رسول الله صلی الله علیه و آله و سلام شراور ته وکړه. اول الهی استاد سپورخه یو سپی پر مسلط تکه د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلام دغه شرا قبول اسو. یو وخت دغه عتیبه د قریشو د څو نفر سره و شام ته په سفر تللی وو او هلته په یو ځای کې واړول چې هغه ځای ته الزرقاء ویل کیج. د شپې یو زمری پر راغلی. عتیبه ناری کړه ویل مال را دی ویل وی
په والله دغه زمری ما خوري لکه څنګه چې محمد صلی الله علیه و الی وسلم ما ته شرا کړی ده او زه محمد صلی الله علیه و الی وسلم په داسې حال کې ووجلم چې دوی په مکه کې دي او زه په شام کې یم. زمری ورنږدې سو او د ټولو خلقو د مابین څخه پر دغه عتبه حمله وکړه او سرسیر یې کړ او د دغه قاتلانه اعمالو څخه یو هم هغه دی چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په حرم شریف کې لمونځ کاوه. د سجدې په وخت کې عقبه ابن ابي معيط کافر د ده صلی الله علیه و آله وسلم پر مبارکه غاړه پښک شول او تر دونه وخت یې کښکشه چې قریب و د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم نفس وخیجي او د هغه کارو څخه چې پر دې دلالت کوي چې قریشو د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د وجلو اراده درلوده یو هم هغه دی چې ابن اسحاق په یو اوږده حدیث کې روایتوي او وای ابو جهل د قریشو د مشورو په یو مجلس کې وویل یا معشر القریش یعنی ای د قریشو قومه تاسو ویني چې محمد د بل کار نه دی پاته به له دې څخه چې زموږ پر دین بد ووایي پلرونه مو بی اقلان او ناپوهان بولی زموږ الیه په بدونو مو سره یادوي زه خو نور صبر نشم ورته کولای د حل ټول لارې چې موجود وي هغه مو عملی کړي خو هیڅ فایده یې ونه کړه او اوس ما یو چاره سنجولې ده چې به له هغه بل لار نه لرم. قریش ویل هغه چاره چی شده؟ ابو جهل عليه لعائن الله وویل زه محمد وجنم زما د الله سره وعده ده چې ودونه ډبره اخلم چې تر هغه لو ډبره نسم اخستلای کم وخت چې محمد په لمانځه کې سر پر سجده کښېښاوه په هغه ډبره پر سر وهم او د هغه په وژلو به د هغه څخه خلاص سو. بیا نو ستاسو اختیار دی چې ما د عبد مناف و اولادیته ورتسلیموي او کمی دفاع کوي ستاسو خوښه ده. حتی که د عبد المطلب اولاده ما مړ هم کې خو زه دا کار کوم. ابو جهل د دې امت فرعون او دا یې شیطاني اعمال. قریش ویل یا والله هیڅکله دې وهی چاته نه تسلیمو موږ ټول ستا دفاع کوو هر څه چې دې زړه غواړي هغه وکړه. او دا سبا ورځ هغه ورځ ده چې ابو جهل باید خپله شیطاني نقشه عملي کړي. په سبا سهار کې قریش د خپل مجلس په ځای کې ناست دي او په دې انتظار دي چې اوس ابو جهل څه کوي. ابو جهل یو لو ډبره ورسره کښېښول او د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د راتګ انتظار کوي. په سهار کې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د خپل عادت سره سم په خپل کور کې اودس تازه کړی وو او راغلی د کعبې شریف سره لمونځ کوي. او د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دا عادت وو چې ډیره اوږده سجده به کول. کم وخت چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم خپل رب ته سر پر سجده کښېښاوه ابو جهل هغه خپل ډبره واخیسته او د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پر طرف ورهیسو. کم وخت چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم تور نږدې شو ډبره وګرځول او قریش ته ورزغلی د بیری د مخ رنگ او بنه بل قسم اوشته ده. قریش د ده مخ تور ولاړ سو ویل څه درته پیښه سو یا بل حکم ده ویل ایا تاسن ونه لیدی؟ قریش ویل څه شی ونه لیدی؟ ابو جهل وای هغه چې ما ولیدی تاسې نه ولیدی؟ قریش وای څه شی دی ولیده حال وای؟ ابو جهل ویل ومې لیده چې ځوان او غټ قوي او مست اوش زما پر طرف را رهی دی خوله خلاصه کړی ده غواړي چې پر ما حمله وکړي. قریش ویل ته پرتی وایه موږ هیڅ شی ونه لیدی. ده ویل قریبه و چې ما مړ کې او تاسې ونه لیدی. دا د ابو جهل د هغه خبیثې نقشې څخه د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د نجات او خلاصېدو لپاره الهي معجزه وه. ورونو دلته به دا یوه خبره لا هم وکم قریش نه واره د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د وجلو تبتیه او نقشه جوړه کړې ده خو په نسره واره کې ناکامه سوی دي. اوس چې د قریشو دا کار هم د ناکامۍ سره مخامخ دی خو بیا هم د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د وجلو نقشه او د سیسې په خپل فکر او دماغ کې سنجوي. مگر په دغه وختو کې یو بل چم او حیله هم وسنجول چې داسې یو کار وکړي چې هیڅوک
د محمد صلی الله علیه و آله و سلام و خبرو ته غوږ و نه نیسي. ویل نظر ابن الحارث را وغواړي. نظر ابن الحارث د قریشو څخه یو نفر و چې په طائب کې اوسېدی. د دې سړي ژوند په سفرو تېر شوی و. په دغه سفرو کې یې ډېرې قصې زده کړې وې. د ډېرو ملکو تاریخ او قسم قسم حوادث یا واقعات ور معلوم و. د خبرو ډک سړی و. زاړه نکلونه، نوي واقعات، عجایب او غرایب یې زده و. قریشو دا سړی راوستي ویل ته به دلته اوسېږې. هر وخت چې د محمد صلی الله علیه و آله وسلم ولیدی چې یو ځای کښینې، ته به هم هلته ورته کښینې. دی علیه الصلاة وسلام به خبرو ته نه پرېږدي، هغه ستا مزهداره او خوندورې قصې به شروع کړي. نظر ابن الحارث هم دغه خپله وظیفه شروع کړه او همیشه به داسې کول چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم به یو ځای کښېنستی او قرآن مجید به وایه یا به دعوت کاوه. نظر به هم هلته ورغلی او خپلې قصې به شروع کړي. په اولو وختو کې د قریشو دغه حیله تر یو اندازې کامیابه شوه. خلقو به د دغه نظر و عجایبو ته غوږ نیوي. د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم مجلس به پرېښاوه او نظر ته به ناست و. او کم وخت چې به نظر خپلې خبرې خلاصې کړې، نو به وویل: څوک وایي چې محمد تر ما ښه او بهتر دی؟ هغه زړې او پخوانۍ قصې کوي، زه هم زړې او پخوانۍ قصې کوم. د هغه دا هم ټول خرافات دي او زما دا هم ټول خرافات، دواړه یو شی یو. پر دې قسم څو ورځې تیرې شوې او خلق د نظر ابن الحارث په قصو ماړه شوه. چیرې د ده خبرې او قصې او چیرې قرآن کلام الله؟ خلقو بیرته دی او د ده مجلس پرېښول او هلته به ورسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته ناست و. او د نظر ابن الحارث د دغه عمل او وظیفې په باره کې چې ده او نورو کفارو به ویل چې قرآن مجید پخوانۍ قصې دي، د قرآن مجید په مختلفو سورتو او ځایو کې نه آیات نازل شوي دي چې ټوله د دوی دغه خبرې ردوي چې وایي قرآن پخوانۍ قصې دي. چې یو د هغو آیاتو څخه د سورة الانعام 15 نمبر آیات دی چې رب عز وجل فرمایي: يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين. يعني هذا كسان چه كافران سوي دي واي ندي دا قرآن مگر دا پخوانيو خلقو باطل قصه. أو په هر آيات كي چه دا أساطير لفظ ذكر سوي دي، پا هغه كي پر دا نظر ابن الحارث رد دي چه قرآن كريم أساطير الأولين ندي، بلکه دا كلام الله تنذير من الرحمن الرحيم دي. په دې کلام کې بیره، وعظ، نصیحت او لارښوونه موجوده ده. دا هم د دعوت د منع کولو او د هغه د اثر د خونسا کولو دپاره د قریشو د طرفه یوه طریقه وه. خو په عین وخت کې د قریشو په زړو کې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د وژلو فکر ورسره دی. ابن اسحاق د عبد الله ابن عمرو ابن العاص رضي الله تعالى عنه څخه روایت کوي چې وای: یو ورځ قریش نږدې و کعبه شریف ته ناست وو، او زه هم ورغلم هل تک شینستم. رسول الله صلى الله عليه واله وسلم د کور را ووتې، د کعبه شریف پر طرف رهي دي. څو حجر اسود یې مسح کړي او بیا یې په طواف شروع وکړ. په طواف کې چې د قریشو پر برابرۍ راغلی، دوی ځینې بدې او بیکاره خبرې ورته وکړې چې د دې خبرو اثر د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پر مخ ښکاره شو او څه ونه ویل. دوهم وار چې بیا د دوی پر برابرۍ راغلی، قریش بیا پوچ او رد وای. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پټه خوله دی، هیڅ نه وایي، خو د قهر علامې پر مخ ښکاره دي. بل وار بیا دغه حال دی، د تواب په هر شوت کې چې پر دوی راسي، قریش دغه سپک ویل کوي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم حلیم دی او هیڅ نور توای. خود تواب په اخری شوت کې قریش ډیر شنیع او بد الفاظ د ده صلی الله علیه و آله وسلم په مقابل کې استعمالول. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ورته ودرې دی، په ډیر قهر او غضب یې ورته وویل: اتسمعون یا معشر القریش، اما والذي نفسي بيده لقد جئتكم بالذبح.
یعنی اے د قریشو ډلی تاسې اوري زما د قسم په هغه ذات وي چې زما د نفس اختیار د هغه په قدرت کې دی زه به و تاسې ته حلال ول راوړم یعنی تاسې ټوله به حلال کړم. قریش د دغه لهجې او د دې الفاظو په اوریدلو وارخطا او په بیره کې سوه، ټوله چپ او پر خپلو ځایو ناست دي. په دوی کې هغه قوي دونه وکولای سوای چې و رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته ور ولاړ سو، په ډیره نرمه او د عذر په لهجه ورته وای: یا ابا القاسم، و مبخشه، ته کریم او حلیم یې، موږ ستا په حق کې غلطیا وکړه، نور هم عذرونه وای. دا ټوله د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د لهجې او خبرې د بیرې څخه. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم رهیسو او دوی یې پریښول. قریش بیرته پر خپلو ځایو کښېنستل، اوس ځانونه ملامتوي، یو د بل سره وایي: دا مو څه وکړه؟ موږ د ده د ازارولو او تکلیف ورکولو نیت کړی دی، او اوس موږ ټوله د ده په یوه خبره وبیرېدو؟ دا څه راوسوه؟ ژر مو بیا بخښنه ځینې وغوښته او زارۍ مو ورته کولې، هغه هم د ده په یوه خبره؟ قصد یې وکړي چې سبا به ډېر ازارو. دوهمه ورځ بیا قریش کعبه شریف ته نږدې ناست دي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم راغلی، غواړي چې طواف وکړي. قریش ټول په یوه وار ورته راولاړ سو او پر راوګرځېدل. دا یې یوې خواته کشوي، هغه بل یې بلې خواته کشوي، یو سکر کوي، یو چپلاخه، او ورته وایي: ته موږ په حلالولو بیروې او موږ حلالوې؟ د هر طرفه پر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د چپلاخو او سکانو باران دی. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د دوی په مابین کې ورک دی، د کومې خوا دفاع وکړي؟ کار یې د قدرت وتلی دی. او نور هم پر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وهل ذاتیږي. حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها راغله او دا حال یې ولیدی، غواړي چې په چغارو او بغارو خپل پلار خلاص کړي، خو په وسه یې نسوه پوره. نو یې د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه د کور و طرف ته ور وزغستل او هغه خبر کړي. هغه هم په زغستا راغلی او د خلقو په مابین ورننوتی، یو طرف او بل طرف ته خلق پوری وهي، څو ځان یې ورسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته ورورساوه، او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم یې د قریشو د مابین څخه راویستی. ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه ژاړي او وایي: تاسې پر دغه سړی وژنئ چې وایي زما رب الله دی؟ بس دغه ګناه ده؟ او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم یې د دغه مابین څخه راویستی. دا هغه درد، هغه تکلیف او عذاب دی چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته د خپل قوم څخه ورسېدی. امام بخاری د عروه ابن زبیر رضی الله تعالی عنه څخه روایت کوي چې وایي: د عبد الله ابن عمرو ابن العاص رضی الله تعالی عنه څخه مې پوښتنه وکړه چې په هغه ټولو سخت عذاب به خبر کړ چې مشرکانو ورسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته ورکړی دی. عبد الله ابن عمرو رضی الله تعالی عنه وویل چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د کعبې شریف په حجر یا حتم کې لمونځ کاوه چې عقبه ابن ابي معيط راغلی او خپل کالیه د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په غاړه کې ورواچاوه او ډیر شدید خپک، تر څو چې ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه راغلی او عقبه یې تر اوجو ونیوي او ځنې کشې کړي او ویل: تاسې پر دغه سړی وژنئ چې وایي زما رب الله دی؟ او په هغه حدیث کې چې د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه لور اسماء رضی الله تعالی عنها یې روایتوي، وای: ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه ته ورنارسوه چې هله ملګری ته دې ځان ورورسوه. وای: ابو بکر زموږ څخه ووتی او د څلور کوسۍ درلودې، د ورېښتانو څخه کوسۍ جوړې کړې وې. چې د کوره څخه ووتی دغه یې ویل: ایا تاسی یو سړی پر دغه وژنی چې وایي زما رب الله دی؟ هلته چې ورورسېدی مشرکانو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پریښاوه، پر ابو بکر رضی الله تعالی عنه یې راواچول. اسماء رضی الله تعالی عنها وایي: کوم وخت چې ابو بکر بیرته راغلی، کوسۍ ته چې به مو لاس وروړی هغه به زموږ په لاسو کې راغلی، یعنی ټوله یې وشکولی وې. خیر، تر دې وروسته پر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم نور هم ازارونه زیاتېده او قریش پر دلاور سو جرأت یې پیدا کړ.
رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم حلیم و د بد ویلو او شکنځلو جواب یې چاته نه ورکاوه او تر پټه خوله یې زیات نور څه هم نسوای کولی. تحمل کوي او هغه آیات شریف خو مو د مخه درته بیان کوي چې رب عز وجل ورته وفرمایل ولربک فاصبر، او خپل رب ته دې صبر کوه. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم هم په صبر دی او قریش هر ورځ آزار ورکوي او په آزار ورکولو کې ورځ په ورځ زیاتوب کوي. دغه د ظلم او طغیان د تورو اوریزو په فضا کې د ضعیفو خلقو دپاره یو نور او روشنایي وځلېده چې هغه د حمزه ابن عبد المطلب رضی الله تعالی عنه اسلام. حمزه رضی الله تعالی عنه د بعثت د شپږم کال په آخر کې مسلمان سو، او ډیر داسې ګمان کیږي چې د ده اسلام د ذلحجه په میاشت کې وو. او د حمزه رضی الله تعالی عنه د اسلام سبب دا و، یوه ورځ قریش د کعبې شریف سره ناست وه او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم طواف کاوه. ابو جهل چې هم دالته و ورسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته پشکنځلو او بدویلو شروع وکړه. ډیر شدید او غلیظ الفاظ یې ورته وویل چې تر دغه وخته چا دغسې بد الفاظ نه و ورته ویلي. د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د مخ رنگ د ډیره قهر څخه تغیر کاوه، مگر په وسه یې څه نه و پوره. په یوه روایت کې وایي چې ابو جهل په یوه ډبره هم پر سر وواهه او د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د سر څخه وینې راتوی شوې. بیا نو ابو جهل لاړی هلته د قریشو سره د هغو په مجلس کې په فخر کښېنستی. یوه ښځه چې د عبدالله ابن جدعان مینځه وه هغې دغه حال ولیدی چې ابو جهل پوچ او رد وایي او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پټه خوله دی. ښځه د دغه ظلم په لیدلو نه وه خوښه خو رهیس وه. په لار کې حمزه رضی الله تعالی عنه په مخه ورغلی چې د ښکار څخه را رهي وو. غشي او لیندۍ ورسره وه. د حمزه رضی الله تعالی عنه ښکار خوښ وو او ښکار یې کاوه، خاصتا د زمریانو ښکار چې دا د حمزه رضی الله تعالی عنه د قوت او دلاوري علامه ده او تر دغه وخته پر هغه خپل شرک وو. اول چې مکه مکرمه ته داخل سو شذي ورته وویل که چیرې تالی دلی وای چې ابل حکم یعنی ابو جهل ستا و ورارت څه وویل. حمزه رضی الله تعالی عنه وویل څه ورته وویل. شذي وویل شکنزل بد ویل هر څه چې و هغه ټوله ورته وویل. حمزه رضی الله تعالی عنه وویل چا د دغه خبرو جواب ور نه کی. شذي وویل یا والله هیڅ چا جواب ور نه کی. حمزه رضی الله تعالی عنه چې په قریشو کې قوي ځوان وو ډیر قهر ورغلی، د خپل کور په عوض د دار الندوه و تربت و رهیس په لار کې و هیچا ته نه درېږي، فقط ابو جهل یې پکار دی چې ویني او رحمله کوي. مستقیم هغه د قریشو اجتماع ته ورغلی. ابو جهل چې نوم یې عمرو بن هشام دی د قریشو په مابین کې ناست دی. حمزه رضی الله تعالی عنه ورته ودرېدی. هغه لیندۍ چې د ښکار دپاره ورسره وه په هغه یې پر سر وواهه. د ابو جهل د سر څخه وینې را ایله سوې. حمزه رضی الله تعالی عنه وویل ته محمد ته شکنځل کوې او زه د ده پر دین یم؟ خذها وانا ابن الاکرمین، واخله دا زما واری او زه د اشرافو زوی یم. او په هغه لیندۍ بل واری پر وکړ او ژغ یې کړه څوک زما جواب وایي. د ابو جهل قوم چې بني مخزوم وه هغه ولاړ سوه غواړي چې د ابو جهل پر طرف وجنګېږي، لوی جنګ او فتنه جوړه سي. ابو جهل ژغ پر وکړ پرېږدي، خطا زما وه، ما د ده و وراره ته ډېر بد وویل، زه یم چې تجاوز مې کړی دی. دلته نو حمزه رضی الله تعالی عنه د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم بدله او انتقام واخیستی. مگر دی یوه جمله وویل، دی وایي زه نه پوهېږم چې دا جمله څنګه زما تر خوله ووته. هغه دا چې ما وویل چې ته محمد ته شکنځل کوې او زه د ده پر دین یم، دا جمله به بی اختیار د خولې څخه ووته، حال دا چې زه د ده پر دین نه وم. حمزه رضی الله تعالی عنه وایي کور ته ولاړم او په دغه جمله کې چې بی اختیار زما تر خولې وتلې وه فکر کوم او ډېر په حیرت کې پاتې شوم چې زه د محمد پر دین نه یم او اوس به ټول خلق دا فکر کوي چې زه د هغه پر دین یم. ځکه دا جمله د قریشو د مجلس په مابین کې زما تر خوله ووته.
او اوس حیران یم چې دا هغه خپل خبرې په سبب د محمد صلی الله علیه و علیه وسلم دین ته ورواوړم او که سبا و هغه مجلس او اجتماع ته ورسم او ورته وایم چې زه د محمد پر دین نه یم. او دا هم په عربو کې عیب دی چې سړی د خپل خبرې څخه واوړي. حمزه رضی الله تعالی عنه وایي ټوله شپه په دغه فکر کې را باندې تیره شوه او نه پوهیږم چې څه وکم. په آخر کې مې په دعا شروع وکړه. ما ویل الهي که دغه د محمد دین خیر او بهتر وي د هغه تصدیق زما په زړه کې راواچوي او که د دغه څخه غیر او مخالفه وي د دغه حالت څخه چې زه پکښې متردد او حیران یم ته مې وباسې. حمزه رضی الله تعالی عنه وایي د محمد صلی الله علیه و آله وسلم تصدیق مې په زړه کې ټینګ شو. سبحان الله د قهر او غضب په وخت کې یې بې له ارادې یوه خبره تر خوله وتلې وه. هغه خبرې وسمې لارې ته راوستې. نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته ورغلی او د شهادت کلمې یې وویلې. حمزه رضی الله تعالی عنه و اسلام ته داخل شو او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د ده په اسلام ډیر زیات خوشاله شو. بیا هم د مسلمانانو په دغه ضعیفه او مظلوم ژوند کې چې څوک یې په هجرت کې او څوک یې په عذابو او ازارو کې ژوند تېروي یو بل نور او روشنایي وځلېده چې تر هغه اولی روشنایي یې ځلا زیاته او ډېره وه چې هغه د عمر ابن الخطاب رضی الله تعالی عنه اسلام و. حضرت عمر ابن الخطاب رضی الله تعالی عنه د بعثت د شپږم کال د ذلحجه په میاشت کې د حضرت حمزه رضی الله تعالی عنه تر اسلام راوړلو درې ورځې وروسته په اسلام مشرف شو او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د ده د اسلام راوړلو دعا کړې وه. امام ترمذی د عبد الله ابن عمر رضی الله تعالی عنه څخه روایت کوي او امام طبرانی د عبد الله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه او انس رضی الله تعالی عنه څخه روایت کوي چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل اللهم اعز الاسلام باحب الرجلين اليك بعمر ابن الخطاب او بابي جهل ابن هشام. يعني الهي فدغد ونفرك شهر يو وتات خشوي عمر ابن الخطاب بي او ابو جهل ابن هشام بي فهغسر اسلام معززك نو دغد وسخه فالهي دربارك عمر ابن الخطاب رضي الله تعالى عنه خشو او ده فبارك رسول الله صلى الله عليه واله وسلم دعاء قبول اسو. لکه څنګه چې د مخه مدرته وویل چې د قریشو څخه پر مسلمانانو هغه ډیر شدید عمر رضی الله تعالی عنه مگر په عین وخت کې پو عاقل هوشیار خطیب قوي او قوال سړی و د همت او عزم خاوند و د هر کار اراده چې به وکړه هغه به تر اخره رساوه. او عمر بن هشام چې ابو الحکم ورته ویل کېده او په مسلمانانو کې نوم ابو جهل و هغه هم د عزم خاوند خطیب او د قریشو د مشرانو څخه و. معلومه خبره ده چې په مسلمانانو کې د دغسې چا وجود و اسلام ته ډیر کومک رسوي خو دغه صفتونه په حضرت عمر ابن الخطاب او په عمر ابن هشام کې چې په ابو جهل سره مشهور دی موجود و. نو ذکر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دعا کول چې الهی په یو د عمرینو اسلام معزز کړي که یو د دوی څخه مسلمان سي اسلام په قوی کیږي. ځکه اسلام تر دغه وخته په خپل ابتدایي او د شروع په حالت کې و نو خود ضعیف و و یو دغه شدید او با عزم سړي ته یې ضرورت درلودی. مگر د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دعا د عمر ابن الخطاب رضی الله تعالی عنه په نسب سو او د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه د اسلام راوړلو په ټولو روایتو کې چې وګوره دا معلومیږي چې د دزړه چې د دو وزړه د اسلام نه نوتل په تدریج سره و. د مخه تر دې چې د در رضی الله تعالی عنه د اسلام راوړلو کیسه بیان کو دا به تر ده چې د در رضی الله تعالی عنه هغه د نن عواطف او مشاعر ته یو څه اشاره وکړو. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه د طبیعت په تیزی او تندی سره مشهور او معروف و قهرمن او شدید سړی و او ډیر ځله مسلمانانو د ده څخه قسم قسم ازارونه لیدل دي او دا معلومه ده چې د ده په دننه زړه کې ضد او نقض مشاعر موجود و.
د یو طرفه د هغه عادات او تقاليد احترام کاوه کم چې د پلرو او نکګانو ورته ایشو ځانیه وهغه له لعب او شهواتو ته ور اله کړی وو کم چې د او د ما حول عادت ورسره درلودي خو بل مقابل د مسلمانانو المنز او دا چې د خپل عقیدې په لار کې دغه سخت ازارونه قبلوي شورتې سیده او بیا د په عاقل زړه کې شک او تردد وو چې ممکن دغه شی چې اسلام وهغه ته بلنه کوي تر دغه نورو کارو شه او بهتر وي په فکر او دماغ کې به دغه ضد افکار پر له اوښته او بیا به خاموش شو خو د اسلام په باره کې چې روایتونه سره راټول کو خلاصه یې داسې راوځي یو شپه ده غوښته چې تر کور د باندې شپه تېره کړي نو حرم شریف ته ورغلی او د کعبې شریفې په پوښت ننوتی رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ولاړ وو لمونځ کاوه او په لمانځه کې سورت الحاقه شروع کړي عمر رضی الله تعالی عنه و قران ته غوږ ونیوي او د هغه ترکیب او تالیف یې ډیر خوښ شو نو دی وای ما د خپل ځان سره وویل لکه څنګه چې قریش وایي په والله دی شاعر دی او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په دغه وخت کې دغه آیاتونه تلاوت کړ انه لقول رسول کریم وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون یعنی بشکه خامخه دا قران د مکرم عزتمن رسول قول دی او دا قول د کم شاعر نه دی تاسو ډیر لږ ایمان راوړي بلکې نه مؤمنان کېږئ عمر رضی الله تعالی عنه وای ما ته ځان سره وویل چې شاعر نه دی نو کاهن دی او بیا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دغه آیات تلاوت کړي ولا بقول کاهن قليلا ما تذكرون یعنی دا قول د کاهن هم نه دی لکه تاسو چې ګمان کوئ تاسو ډیر لږ پند اخلي بلکې هیڅ پند نه اخلي تنزيل من رب العالمين دا قران د رب العالمین د طرفه نازل شوی دی او سورته تر اخر وای عمر رضی الله تعالی عنه وای یو څه تر تاثیر لاندې شوم اسلامي وزارت را نږدې شو دا هغه د اسلام تخم وو چې د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه په زړه کې کښه شول سو مگر هغه د جاهلیت آثار او تقلیدی قومیت د پلرو او نکګانو د جن لویوالی بیا هم پر دغه حقیقت چې د د پر زړه یې ژخ کاوه غالب وو بیا هم په خپل عمل کې ضد د اسلام وو د هغه خپل زړه په پټ شعور لا نه و قانع خو بیا هم چې د ده په د باندني ژوند کې هغه اول نرموالی په دکې ولیدل سو هغه و حبشې ته د مسلمانانو د هجرت په وخت کې وو مسلمانانو خو یو په بل پسې هجرت کاوه نو د مسلمانانو څخه یو شذو چې ام عبد الله ورته ویل کېده دی غوښته چې هجرت وکړي نو یې د خپل زوی عبد الله سره داسې نقشه جوړ کړه چې ته جلا رهیسه او زه به جلا رهیسم او د پلانی غره تر شابه سره یو ځای شو او بیا به په ګډه ځو مسلمانانو هجرت په پټه کاوه کفارو هجرت ته هم نه پرېښول نو عبد الله تر مور د مخه د هغه غره شاته ولاړی چې دوی وعده سره کړی او ام عبد الله د شپې نه وخته پر خرس فرس و د لارې د ضرورت شیان ورڅخه دي پس را رهیس و د مکه مکرمه څخه چې ووته عمر ابن الخطاب رضی الله تعالی عنه په مخه ورغلی ویل ده چې شزه د سفر د پاره تیاره او آماده ده ویل چیرې ده یا ام عبد الله مسلمانان خود سفر کولو څخه منع دي شزه ورته ویل یا عمر ازارونه مراکړه ځکه مرا باندې تنگ کړه پرې موږ دې چې درڅخه ولاړ شو نه تاسو موږ غواړي نه موږ تاسو نو می پرېږده چې هجرت درڅخه وکم تا ته څه تاوان رسیږي کله پرې شو ولم او ولاړم عمر رضی الله تعالی عنه د دغه خبرو په اوریدلو نرم سو او شذې ته وویل دانو جلاوالی دی یا ام عبد الله ام عبد الله او عمر رضی الله تعالی عنه په نسب سره نږدې او شریک و شذې ویل هو دا فراق او جدایی ده عمر رضی الله تعالی عنه ویل په مخه دشه سلامتی دی ملګری سه د اول وار د پاره عمر نرمیږي او څه نه وایي ښځه په تعجب کې سوه او لاړه
پر هغه وعده سوی ځای د خپل زوی سره یو ځای شو. زوی یې پوښتنه ځینې وکړه، چا خو نه ولیدې؟ ښځې وویل، یا بل چا نه یم لیدلی، یوازې عمر ولیدم. زوی یې وویل، عمر دا لوی مصیبت دی، او ته څنګه پرېښولې؟ ښځې قصه ورته وکړه او ویل، تر دغه سوال او جواب زیات شی نه دی پېښ شوی. او په آخر کې دا هم راته وویل، په مخه دې ښه. زوی یې ورته وویل، مور ستا لکه چې د دغه جملې د ویلو په سبب د دوه اسلام ته امید پیدا شوی دی. ښځې وویل، هو داسې راته معلومیږي. عبدالله ویل، والله د خطاب خر به د شهادت کلمې ووایي خو عمر به ونه وایي. دا د خلقو افکار دي. خیر، دا هغه اوله نرمي وه چې د عمر رضی الله تعالی عنه څخه ښکاره شو. مګر دا نرمي میل و اسلام ته نه و، بلکې دا فقط د دغه ښځې سره نرمي وه. عمر رضی الله تعالی عنه چې کور ته راغلی، په چرت او فکر کې دی چې دا تفرقه او د قوم پاشل ولې پیښیږي. دغه ښځه د ده د قوم څخه ده او حبشې ته هجرت کوي. د دې ټولو مصائبو مشکلاتو سبب څه شی دی؟ پس له فکره و دې نتیجې ته ورسېدی چې د دې ټولو سبب محمد صلی الله علیه و آله وسلم دی. نو یې نیت او عزم وکړي چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ووژني. حتی که دوی هم د هغه په بدله کې ووژل سي مهمه نه ده. مکه خو به د دې مشکلاتو څخه خلاصه کړه. د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د وجلو اراده یې شد ځان سره پخه کړه. سهار یې توره راواخسته او د کور څخه د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د وجلو پنیت راووتی. پلار کې یو صحابي ولیدی چې نوم یې نعیم ابن عبد الله و، او په پټه مسلمان شوی و. د ده په اسلام څوک نه و خبر. کم وخت چې دغه نعیم ولیده چې د عمر د مخ څخه د شر علامې راپورته کیږي، توره ورسره ده او د جنگ د پاره تیار دی. ویل، د خیره یا عمر، چیرې ده؟ عمر رضی الله تعالی عنه ویل، غواړم چې دغه نفر ووژنم کم چې زموږ قوم یې سره متفرق کړي او پاشلی دي. زموږ پلرونه بې عقلان بولي او زموږ الیحه په بده سره یادوي. نعیم د دې خبرو په اورېدلو وبېرېدی، ځکه عمر جبار شدید او قهرمن دی. د یوه شي اراده چې وکړي هغه ترسره کوي، او نعیم غواړي چې عمر د دغه کار څخه را وګرځوي. نو یې ورته وویل، که ته محمد ووژنې، آیا ته به د عبدالمطلب د اولادې څخه خلاص یې؟ عمر ویل، داسې را معلومیږي چې ته هم د خپل دین څخه اوښته یې. که څه هم د عبدالمطلب اولاده ما ووژنې، زه دغه کار کوم. نعیم ولیده چې عمر د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د وژلو ټینګ عزم او اراده کړې ده. حتی خپل مرګ هم فرض کړی او منلی دی. هو، هلته داسې نور خلق هم وه چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د وژلو تقاضا او ارزو یې درلوده، مګر دا کار یې نه شوای کولای، ځکه هغه پر خپل مرګ بیرېده. دا معلومه خبره وه چې د عبدالمطلب کورنۍ بیا هغه سړی بې له مرګ نه پرېږدي، مګر عمر چې دا کار کوي د خپل ځان مرګ یې فرض کړی دی. نعیم فکر وکړي چې یو داسې حیله جوړه کړي چې لږ تر لږه دونه وخت پیدا کړي چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم یا اصحاب کرامو ته خبر ورورسوي. نو یې عمر رضی الله تعالی عنه ته وویل چې داسې ده، چې باید د خپلې کورنۍ څخه را شروع کړي. اصلا د نعیم مقصد دا دی چې عمر په یو بل کار مشغوله کړي او دی ورسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته خبر ورسوي. عمر ویل، مقصد دې څوک دی؟ نعیم ویل، خور دی، فاطمه بنت الخطاب او د دې میړه د دینه اوښتې دي او هغه دین یې پرې ایښی دی چې ته پر هغه یې. عمر نو خبر چې خور او اخشی یې مسلمانان سوي دي، ځکه اسلام ته دعوت پټ او سری و. اسلام نو پټ، رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په ښکاره سره اسلام بیاناوه او په ښکاره سره عبادت کاوه. مګر ځینې کسان چې و اسلام ته داخلېده او یا داخل سوی و، هغو خپل اسلام نه ښکاره کاوه. هر چا د خپل اجتماعي حال او مقام سره عمل کاوه. چا په پټه ایمان راوړي، چا په ښکاره سره. فاطمه رضی الله عنها د عمر رضی الله تعالی عنه خور د هغه جملې څخه و چې خپل اسلام یې پټ ساتلی. نو ځکه عمر رضی الله تعالی عنه د نعیم څخه پوښتنه وکړه چې آیا زما خور خپل دین پرې ایښی دی؟ نعیم ویل، هو.
عمر رضی الله تعالی عنہ د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم د طرف را وګرځیدی او د خور د کور و طرف ته رهیسو. د فاطمه رضی الله عنها میړه سعید ابن زید ابن عمرو ابن نفیل، دغه سعید د هغه زید زیدی چې د مخه بیان درته وسو چې موحد حنیف او د ابراهیم علیه السلام پر دین وو. دغه سعید د هغه زید زیدی او د اول مسلمانانو څخه دی، د عشره مبشره څخه دی چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د جنت زیری ورکړی دی. په دغه وخت کې چې عمر رضی الله تعالی عنه د خپل خور فاطمه کور ته ورځي، سعید رضی الله تعالی عنه د فاطمه خاوند هم په کور کې دی. خباب ابن الارت رضی الله تعالی عنه هم د دوی سره دی او قران مجید ورته وایي. ذکر رسول الله صلی الله علیه و آله و سلام وهو کسانو ته چې نوې به ایمان راوړي، هغه کسان ور استول چې مخکې ایمان راوړي قران مجید او اسلام به ورشوي. نو دوی درې نفر ناستي، قران کریم وایي چې عمر کورته ور داخل شو او د نن په خونه کې د قران مجید د ویلو आवाज واورېدی. پره نه اوري، فقط یو همهمه او جوج اوري، واجه ورته ونیوي بیا هم نه پر بیلیږي، نو یې دروازه ور پوری وهل. عمر جبار، تاسو فکر وکړئ چې د عمر به څونه قوت او طاقت و. عمر په بدن ډیر لوی سړی و، د هغه ډیرو غټو خلقو څخه و، ډیر لوی او قوي بدن یې و. کم وخت چې به پر آس پور سو، پښې یې ځمکې ته رسېدې. د ده په مثل غټ سړی په ټولو مسلمانانو کې نه و، بې له خالد بن ولید رضی الله تعالی عنه څخه. د دوی دوه د غټوالي په باره کې وایي، کم وخت چې به ډیر مسلمانان سره یو ځای سو، د ټولو د مابین څخه به خالد او عمر رضی الله تعالی عنهما معلومه ده. د عمر رضی الله تعالی عنه ډیر لوی او بردار ځګر و، د ده په لیدلو څوک پیرې دی هیبت او دبدبه یې درلوده. محترم ورونو، زموږ د بحث پاتې حسابه ان شاء الله تعالی پراتونکو کې واوري. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. تلك التقى، تلك النهى، تلك نوي نري نوي وراز دجوان نوي پانا تلك القلائد لهر دول اسلامي تعلیمی، ادبی، سائنسی، تاریخی، روختیائی او ټولنیز معلومات سره اوس پر ټولنړی کې افریقا، اروپا، امریکا، آسترالیا، آسیا او د افغانستان په ګوټ ګوټ کې د تعلیم الاسلام رادیو سره راپیل کړي. د نیټ پر لیکا تعلیم الاسلام .radio.com تلك النهى تلك القلائد.